Hello dear students, welcome back. Dear students, نن مو ډیسکس کوو دویم لیکچر سټیټس آف وایرس. سو وایرس سټیټس چا دی؟ آیا وایرس لیوینګ دی که نان لیوینګ دی؟ څنګه دی؟ د ډیر سټوډنټس لیکچر 1 کې ماته ویله چې وایرس کې ځنا داسې پراپرټیز دي ډیر سټوډنټس چې هغه لیوینګ ولا ورکېږي او ځنا داسې پراپرټیز ورکېږي چې هغه چې ولا دي نان لیوینګ ثینګس ولا ورکېږي. اوس چې کله دوله پراپرټي ورکېږي ډیر سټوډنټس نو دا وایرس نه مو لیوینګ کنسیډر کوو نه نان لیوینګ کنسیډر کوو. نو که فار ایگزامپل دا لیوینګ دی دا نان لیوینګ دی دا بارډر لاین وایرس پروت دی دلته نو لیوینګ طرف تللی شي نو نان لیوینګ طرف تللی شي ویلې چې دوی کې دوله پراپرټي ورکېږي چې کله دوله پراپرټي ورکېږي نو موږ بیا یوه کیا چې کوم دی دغه کنسیډر نشو کولی. نو دې مطلب دا دی ډیر سټوډنټس چې کوم څه وایرسز دي دې کې لیوینګ پراپرټیز شته دي صحیح دی او دې کې نان لیوینګ پراپرټیز شته. اوس به کسو چې کومې لیوینګ پراپرټیز ورکېږي صحیح دی. اول نمبر نه چې کومه پراپرټي مغا دی دی پوزیسز جنیټیک میټیریل څنګه بیکټیریا کې الجی کې هیومن کې انیملز کې برډز کې فش کې جنیټیک میټیریل وي یا به ډي ان اي وي څه شو موږ کې ډي ان اي اور ان اي ادوی دي نو دوی وایرس کې کومه جنیټیک میټیریلز کومه دی مغا چه دی یا به کې ډي ان اي وي ډي سټوډنټس یا به کې چه وي کې اور ان اي وي ادباو کې نشي کېدای ذهن کې بیا ستوي بوت اور ان اي ډي ان اي کوم مغا کې نشي کېدای. اوس د ډي ان اي اور ان اي چو کې وي لیوینګ باډیز کې وي ځکه دا یو کریکټر چو ولا دی لیوینګ والا دی. هو ډیر سټوډنټس دویم کوم پراپرټي ورکېږي مغا دی they have the ability of reproduction. ډیر سټوډنټس څنګه یو لیوینګ ارګانیزم خپل مخې بچي پیدا کوي خپل اون کاینډ پیدا کوي مکه هغه نسل چې برقرار وي. اوس د لیوینګ پراپرټي د بچي پیدا کوله وایرس چې کوي چې کله و هوست سیل ته انټر شي ناګ چې کوي خپلې کپې جوړوي صحیح دی ځکه چې یو لیوینګ پراپرټي ورکېږي. These students درېیمه کګسو occurs in different strains or varieties. strains مطلب د students form اقسام مختلف varieties څنګه living organism مختلف varieties کې وي همداسې وایرس چې د مختلفو varieties کې ورکېږي د varieties کې کېدلی چوکور دی living bodies ځکه دا کوم هغه د پراپرټي د مچي کې واچوله living کې واچوله. These students بل چې دی they enter the host and cause diseases. د سټوډنټس وایرس کوم دی مغه هوست سیل ته انټر کیږي او هغوی کې چې کوي بیماری کوز کوي. اوس د بیماری کوز کولی چا کار دی لیوینګ باډیز کار دی. فار ایگزامپل بیکټیریا د لیوینګ د بیماری کوز کوي فنجای د بیماری کوز کوي نو کوم څه وایرسز دي مغه چې کولی شي هوست سیل ته انټر کیدای شي او هغه کې بیماری کوز کولی شي. د علاوه د سټوډنټس شو اریټیبیلیټي مطلب دا دی شو ریسپانس ټو سټیمولس they undergo mutation and genetic recombination. اوس میوټیشن چو کار دی میوټیشن چو کیږي لیوینګ باډیز کې کیږي او جنیټیک کوم ریکمبینیشن مغه چو کیږي لیوینګ باډیز کې کیږي صحیح دی. او دین علاوه د سټوډنټس څنګه یو لیوینګ سیلز کوم دی هغه ډیسټروی کیږي بای الټرا وایلیټ ریز همداسې وایرسز کوم مغه چې کی ډیسټرویډ بای یو وی ریز. د دې سټوډنټس د سو پراپرټي وي چې مغه لیوینګ ارګانیزمز کې وي ځکه د مو پراپرټي کنسیډر کوو دا کوم پراپرټي دی مغه چې کې دي وایرس کې دي کوم پراپرټي دي لیوینګ پراپرټیز دي. اوس رسول لکه سو ډي سټوډنټس نان لیوینګ پراپرټیز کومې ورکې دي دا ټول نوال دا غټ خبره چې نان سیلولر سټرکچر دی ای سیلولر سټرکچر دی سیل نه دی جوړ مطلب دی کې ارګانیلز مایټوکونډریا سایټوپلازم د کنسپټ کې نشته. دویم دا د سټوډنټس دی ډو ناٹ ګرو ریسپایر اینڈ ایکسکریټ څنګه لیوینګ ارګانیزم ګرو کولی شي ریسپیریشن کولی شي ایکسکریټ کولی شي نو وایرس کوم دی مغه دغه پراپرټیز ورکې نشته ځکه چې دی نان لیوینګ پراپرټیز ورکې دی. they do not have their own metabolism دي کې خپل میټابولیزم یې نشته څنګه لیوینګ باډیز کې میټابولیزم مختلف کیمیکل ریاکشنز کېږي فار ایگزامپل خوراک د ماتیږي خوراک د جوړیږي صحیح شو د داسې طریقې سره د سټوډنټس لیوینګ پراپرټیز کوم دي میټابولیزم ولا نورو لیوینګ ارګانیزمز کې وي نو وایرس کې دغه پراپرټیز کوم د سټوډنټس نشته میټابولیزم کنسپټ کې نشته. څه کله میټابولیزم کې نشته د سټوډنټس د لپاره میټابولیک کوم انزایمز دي هغه کې نشته لیک میټابولیک انزایمز. دغه ځکه مو اورال خبرې کوو وایرس ولا دغه ځکه مو اورال د نن ویلې فار ایگزامپل وایرس کې کوم د انزایم نشته
دا خبره مونږ دی کړې صحیح دی مو دغه ذکر چې میټابولیک کوم انزایمز دي مغاو کې نشته چې میټابولیزم کې نشته جنا کوم وارث هغه خپل انزایم سره ویډیوس فار ایگزامپل دی سټوډنټس ریورس transcriptase enzyme صحیح دی ځنا کوم وارث هغه څه د انزایم وي چې دې انزایم واجې نه هغه آر ان اے نه خپله چې جوړولی شي ډي ان اے جوړولی شي صحیح دی اخري کومه پراپرټي دی ډیر سټوډنټس هغه لږ ډسکس کوو ډیر سټوډنټس اخري پراپرټي دا دی چې کوم دغه وارثز دي هغه مو کرسټلایز کولی شو او کرسټلایز کوله مطلب چې د مو یو بوتل کې سٹور کوه شو څنګه کیمیکل سٹور کوو صحیح دی څنګه کوم سا شوګر دی سالټ دی کرسټلز فارم کې وي منرلز دي انداسې وایرس کله هوسټ نه بهر وباسو هغه کرسټل فارم کې وي او دا مو بوتل کې سٹور کوه شو صحیح دی اوس بوتل کې چې سٹور کیږي نان لیوینګ تھنګ شون کوم هغه سٹور کیږي ځکه د سټوډنټس دا کومه پراپرټي دی هغه مچولي دی نان لیوینګ پراپرټیز کې نو ډیر سټوډنټس دا وی څو لیوینګ پراپرټیز دا وی څو نان لیوینګ پراپرټیز صحیح دی ان دی واجینا ډیر سټوډنټس کوم وایرس دی مغه صرف خلی سترګې غړوي ځکه نه د مو 5 کینډم کلاسیفیکیشن کې نه چواله 5 کینډم کلاسیفیکیشن کې چې کړه ده نه چواله ویلي چې د کې لینک پراپرټي دي نو لینک پراپرټي دي د دې سره د بیان کوم لیکچر او د سټوډنټ سټیټس اف وایرس هوپ تاسو دې نه پوه شئ د شارټ کوېشن لپاره ډیر انتهایی امپورټنت کوېشن دی دا به تاسو ان شاء الله کلیر شي وي ان شاء الله نیکسٹ ویډیو کې ملويګو الله حافظ